سلامونه ملګرو په سوشل میډیا باندې یو ویډیو ملګری را لګیلی واو په غی کې بظاهره کس پښتون ښکاری یقیني خبردار چې پښتون دی اردو سمنه شي ویلې او ډېر لیمن یعنی عام کس ښکاری او د عمران خان صاحب ډېر مضبوط فالوور دی یا ډای هارد فالوور یا فین یا شیدایی چې ستوي یا پتنګ چې ستوي دا ښه خبره ده په خپل ځای باندې خو به نصیبي دا ده چې هغه ډېر وړاندې لاړ شي او د هغه په مینه کې وي چې زه د عمران خان میچاز یم زما خوښ دي یا زه سکل غواړم یا زه خوراک غواړم نو دا دومره بدنصیبي ده زمونږ د قام چې مونږ په هر سیس کې د ایکسټریم قایل یو کدی یو سیاسي لیډر سره پسې زه ورپسې یم نو سه منشور به وي سه نظریه به وي فکر به وي یا به قانون یا به اچیومنټس یا به نورې بلا ډېرې خبرې بے شک ذاتی کریزما دي په خپل ځای باندې دغه نم یو بنده تاثر اخیستی شي یو لیډر باندې بنده ورپسې کیږي نو په کله کله په کریزما نه متاثر شي یا دغه شخصیت نه متاثر شي نو دا هم بده خبره نه ده بهرحال وي انسان دی اگر چې د لیډر نه متاثر کېدل هغه د نظریاتو د پرفارمنس په بنیاد په کار دی نه چې د کریزما خو بیا هم خو دومره حد پورې تلل په عقیدت کې دومره حد پورې په یو کس پسې ورپسې کېدل نو دا هغه رویې دي چې بیا موږ انتیا پسندۍ ته بوزي یعنې بیا که موږ پسو په هم باندې خودکش کول غواړي که را باندې چا سر پرې کول غواړي په مختلفو نمونو د سیاست په نامه باندې یا په چا پسې ورپسې کې پلانې غل دی پلانې کرپټ دی پلانې دو نمبر دی نو بیا موږ هغه انتهایي هغه پولرایزیشن نه صرف په معاشره کې بیا پیدا کیږي بلکې په موږ په شخصیت کې ما انتیا پسندی رانوزي او دومره حده پورې رانوزي چې بیا موږ د خپل لیډر د میچازو سره مینه د خپل لیډر د میچازو د سکو خبرې کوو یعنی دومره حد ته ځو د واسکټ نه او د کپړو د پیزار او د سپلون هم پسې وړاندې ځو نو دا انتیا پسند رویې دي او بیا کدا چرته مذهبي لیډر وي نو بیا موږ په خودکش باندې مجبوره کوي کدا مذهبي لیډر وي نو هغه موږ په قتل او مقاتله باندې یا د خپلو مقاصدو لپاره هر قسم استعمال چې زمونږ کوي کولای شي ځکه زمونږ سای کې دا ده چې په یو کس پسې دومره بلایندلی ورپسې کیږو بلایند فالوورز یا ډای هارد فالوور په یعنی په بلنده باندې تقلید کوو یا مقلد جوړیږو نو دا ډېره خطرناک رویه ده کدا په سیاست کې ده کدا په کرکټ کې ده کدا په لوب میدان کې یعنی شخصیت فرستی او هغه د عقیدت ته هدف پوري نو بیا زمونږ استعمال ډېر زیات آسان چي دي خلکو ته کاغه لیډر دی کاغه ریلیجیس لیډر دی کاغه پولیټیکل لیډر دی نو کاغه موږ بیا د ځان او د خپل مقصدونو لپاره د کرسي او د اقدار د جګړې لپاره بیا وځي نو هغه ګناګار نه دی ځکه طاقت او اختیار دا د هر انسان یو فطری خواهش ته ځان کرسۍ ته ورسئ ځان وزارت عظما ته ځان صدارت ته ځان نوم ته نشان ته نو بیا هغه ملامت نه دی بیا موږ ملامت یو موږ دومره انتیا پسند رویې پاللې دي موږ دومره انتیا پسند سوچونه پاللې دي ساتلې مو دي چې هغه بیا دغه لپاره لنډه خبره ده چې د عقیدت په ماحول کې او د دومره مینې په ماحول کې هغه لپاره ډېره اسانه شي چې موږ په خودکشۍ باندې یا موږ په خپلو مقصدونو لپاره په استعمال باندې مجبوره کی دا قسم رویې بهرحال ډېرې زیاتې خطرناکې دي او په کار ده چې وخت پوخ یو بل ته ور یاد کړو چې په چا پسې مور پسې کیږو نو دغه لپاره ځان وجل ځکه یم نو ژوندی یم نو بیا زما دپاره سیاست هم مانه ده او معیشت او زما دپاره نظریات هم هله دي چې زه ژوندی یم یعنی زمونږ د مخې ډېر خلک پیدا کیږي خو اخرې کس هغه مونږ یو چې مړه شو بیا مونږ نه خبرېږو زمونږ نه وروسته څوک مري او څوک پاتې کیږي څوک څنګه مري یعنی زمونږ په ژوند کې بلا ډېر خلک پیدا کیږي چې مونږ پیدا شوي نو ډېر خلک وروسته پیدا کیږي خو چې کله مونږ مرو نو مونږ اخرې کس چې مونږ مرو نو دا خبرې بهرحال یادې ساتل پکار دي هغه یو بل د ترکی متل دی چې کده کارغنه دین زده کول غواړي کده پیشونه دین زده کول غواړي نو هغه به اخره کې دا وایي چې مګه حلاله ده نو لږ په دې معاملاتو باندې لږ سوچ لږ فکر لږ د خپل عقل نه کار اغستل دا زمونږ د ټولو اخلاقي ذمہ واري ده پکار ده چې پوره کده وخت راکول یو جهان مننه کورم ودا.